اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زه یم ستاسو ورور فضل وهاب سواتي یو ځل بیا نیغ په نیغه ستاسو سره مخاطب یم. امید لرم چې تاسو به ښه خوشحاله به او د ژوند په مزو کې به. ملګرو، د ډسټرک دیر لور په حواله د سره یو دوه درې خبرې کول غواړم. د الیکشن نه مخکې مونږ به بار دا یو خبره اورېده چې دا مقبوضه دیر دی او دا مقبوضه دیر چې کوم دی دا مونږ د دې نه آزادول غواړو. مونږ یو آزاد دیر چې کوم دی دا مونږ قایمول غواړو. بیا د هغې نه پس زمونږ چې کوم د پاکستان تحریک انصاف الیکټډ ممبران دي هغوی بار چغه وواله چې مقبوضه دیر چې کوم دی دا فتح شو، اوس آزاد دیر چې کوم دی دا د عوامو ته ملاو شو د پاکستان تحریک انصاف په نوم باندې. نو زه اوس لږ عاجزانه غونته کې ریکویسټ کوم چې دا خو هغه مقبوضه دیر ځکه دی چې د اکنامک زون نه زمونږ دیر ووتو، خو زمونږ متعلقه ممبران اسمبلی چې کوم دي د هغې پوښتنه نه کوي. که فرض که تاسو یې پوښتنه کړي او یا پوښتنه کولی شئ نو تاسو بالکل نیغ په نیغه په میډیا راشئ او زمونږ نه مونږ مطمئن کوي په دې خبره. دویمه خبره، زمونږ د کومراټ چې کوم روډ دی هغه یې پرېښودو د کالام د طرفه یې ورته 5 کروڑ روپۍ چې کوم دي 5 ارب روپۍ کروڑ نه 5 ارب روپۍ ورته د کالام د طرفه منظور کړي او د کالام د طرفه به یو سړی اوس راځي کومراټ ته. نو به هر حال ملګرو مونږ دا نه وایي چې د سوات ته طرفه دی کالام ته روډ ونه شي، بالکل دی وشي. په سوات کې د نورم خدای پاک خوشحالیانې راولي، سوات والا هم زمونږ رونه دي، هغوی ته دی خدای پاک بار خوشحالیانې راولي او داسې غټ پراجیکټونه دی ورته خدای راولي. مونږ ته هیڅ اعتراض نشته، هغه هم زمونږ رونه دي. خو مونږ د دې مقبوضه دیر خبره کوو چې زمونږ کوم الیکټډ ممبران دي دوی تر اوسه پورې په دې باندې هیڅ قسمه خبره ونه کړه، نه د دوی څه بیان راغی په اکنامک زون په حواله باندې او نه د کومراټ د روډ په حواله باندې. نو لہذا مونږ اهلیان دیر گزارش کوو د خپل الیکټډ ممبرانو ته چې الیکټډ ممبران صاحبانو تاسو د اکنامک زون په حواله او د کومراټ د روډ په حواله باندې زمونږ سره خپل غږ شریک کړئ، خپل تاثرات زمونږ سره شریک کړئ او دا عوام پوه کوي چې ستاسو سره دا ظلم په څه وجه کیږي، ستاسو سره دا بربریت په څه وجه کیږي، ستاسو سره چې دا کمې ناکړدي روانې دي اخر د دې وجه څه ده. لہذا چې مونږ هم پوه شو دا زمونږ سره د میرې مور دا سلوک چې روان دی اخر دا د چا د طرفه روان دی، ولې روان دی. امید لرم چې زما دا ویډیو به تاسو شیر کړئ چې دا د ممبرانو صاحبانو ته ورسي، د قومي اسمبلی او د صوبایي اسمبلی او دوی په دې خبره باندې آګاه شي او خپل غږ زمونږ سره شریک کړي. په دې الله سپارم، ډیره مننه.